بسم الله الرحمن الرحیم. یو نیکس پروګرامینګ اگزامپل باندې مونږ کوشش کوو چې د ملټي لیول انهریټنس دا شو کو. دلته مونږ سره دا به مونږ په دغه سلاید کې وکړو، بیا به په ایډیټر کې به پریکټیکلی وکړو. دلته مونږ سره یو کلاس دی، هغه کلاس څه نامه وما پرسن په نامه باندې یو کلاس دی. د دغه پرسن کلاس نه مونږ سره یو کلاس ډیرایو شوی دی. ورډ کوم څه نامه امپلوي وخت سټوډنټ وکنه، مونږ سره یو پرسن خو یو امپلوي کې دی شي. بیا د امپلوي مختلف قسم کیټګرایزیشن یا مختلف قسم هغه پوزیشنز وي. د پوزیشن په بیس باندې اوس هر امپلوي خو منیجر نه وي. نو مونږ څه وکړلو، د دغه امپلوي کلاس نه یو کلاس بل ډیرایو کړلو چې په دغه کې به مونږ سره د پرسن فیچرز هم وي، د امپلوي فیچر به هم وي، او دغه خپل فیچر هم وي. اوس دا مونږ سره هیرارکی شو. نو مونږ کوو دا په ملټیپل لیول کې راغلو، نو دغه ته مونږ یو ملټي لیول انهریټنس یو. اوس دلته کوم مونږ یو کلاس اخسته د پرسن په نامه په دغه کې تاسو تخکوري یو کلاس د پرسن په نامه په دغه کې مونږ پروټیکټډ ډیټا ممبر اچاله د نیم په نامه باندې. که تاسو پکې نو د پرسن لکه څنګه مونږ په تیر کې واچل، دلته فور ایگزامپل مو پکې شی واچلو، یو انټیجر ټایپ یو آی ډی مو پکې واچله، پرسن آی ډی دا پکې واچوا. دا پرسن آی ډی د پوره دلته بزت شی وکم یو فنکشن پکې مو فور ایگزامپل ډیکلیئر کړلو set person id. پوندغه یو کین ته کله چې جنرالایز د پرسن انفو په نامه باندې دا فنکشن خو تاسو یې دا سم کړئ شو چې دلته مطلب دغه یو خپل فنکشن پکې جوړ کو. فور ایگزامپل دلته مو دغه شرک بدغه مپینا مورته ډیکلیریشن مو ګرو ډیفینیشن چې کومځه کې دا فنکشن ډیفاین کم دلته بزدا کوډ ولیکم. اوس دلته موږ سره په دغه کې کوم وکسو دوای موږ سره ډیټا ممبر شول، دوا مونږ سره ډیټا ممبر شول او دوا پکې څه شول ممبر فنکشن شول په دغه سوپر کلاس کې، په دغه پرسن کلاس کې. د دغه نه مونږ سره څه ډیرایو دی، امپلوي کلاس ډیرایو دی. په امپلوي کلاس کې مونږ یو خپل هر امپلوي به یو خپل امپلوي نمبرز وي، مونږ ورته پرسنل نمبر یې وي. هر امپلوي یو خپل پرسنل نمبر وي. نو آی ډي فور ایگزامپل دی مونږ سره یا لیټس چې دا کوم امپلوي دی دغه له آیډنټیفیکیشن یو مارکس ور کړی دی. هغه مونږ سره نیومریک هم کې دی شي، الفا نیومریک هم کې دی شي، الفابیټیک هم کې دی شي. لیټس مونږ یو نیومریک کوډ ولا ور کړی. دغه نمبر د انیشلایزیشن د پوره سیټ آی ډي په نامه باندې یو فنکشن مونږ واخستو. بیا یو تھرد کلاس ته چې دا سب چایلډ دی، چې د سب چایلډ لپاره د امپلوي کلاس از ا پیرنٹ کلاس بیهیو کوي، او د امپلوي به ذات خود د پرسن کلاس لپاره از ا چایلډ کلاس بیهیو کوي. مونږ چې وکړو د امپلوي کلاس نه پبلیکلی مونږ چې د څومره فیچرز دي خپل فیچرز پلس کاپی فیچر په دغه منیجر کلاس کې مونږ شې کړل، دا مونږ کاپی کړل. اوس دغه منیجر ته د عام امپلوي په نسبت باندې شې کیږي. فور ایگزامپل دلته به زه په دغه کې یو بل فیلډ مو واچوم، چې شې مو واچلو فلوټ سیلری په نامه باندې مو شې وکړلو، دا مې یو فیلډ پکې واچلو. دلته به دغه لپاره یو فنکشن واخلم، ا فنکشن مو شې کړلو، مو ولیکلو چې void set salary، او دلته به زه پکې یو فلوټ ټایپ پیرامیټر واخلم. ډیکلیریشن مو ګرو ډیفاین کم به بهر، او دا مونږ سره د سیلری مطلب هر امپلوي سیلری به وي، خو بونس په صرف چاته لګيږي، منیجر ته به لګيږي. نو دا مونږ سره د امپلوي فیچر نو دا د منیجر فیچر. نو د بونس د انیشلایزیشن لپاره مونږ شی وکړلو، یو بونس سیټ بونس فنکشن هم واخستو، او ډیسپلی فنکشن د ټول ډیټا د ډیسپلی کېدو لپاره مونږ واخستل. بیا مونږ د کوم فنکشن انیشلایزیشن کړی دی په پرسن کلاس کې مونږ سره یو فنکشن چې وو سیټ نیم او دویم مونږ سره چې مونږ پکې دویم دا به زه دلته کاپی کم او دلته به پیسټ کم. پیسټ مکړلو، پیسټ کې دونه بعد به زه چې کوم دغه کې به دا سیټ مونږ سره د سیټ چې شي په نامه باندې پی آی ډي غالبا شدای وو به که سوچ چې شی مولا ور کړلو پرسن آی ډي دی، پرسن آی ډي په ګورا فنکشن نامه پی آی ډي مونږ سره چې دی هغه ویریبل نامه، نو دا به شي دا به مونږ سره شي پرسن آی ډي. پرسن آی ډي کې مونږ سره د کوم ټایپ د انټیجر ټایپ یو ډیټا، نو دا به مونږ سره فور ایگزامپل مو دلته پی واخستو، نو دلته به مونږ سره چې دا کوم ویریبل د انټرنل ویریبل خو پی آی ډي وو، په دغه پی آی ډي کې به په دغه پی کې کوم نمبر راشي یا به مونږ سره امپلوي راشي. یا سیټ آی ډي به امپلوي والا، دا د امپلوي کوم سیکنډ کلاس دی، دا دواړه فنکشن د کوم کلاس دی، دا د پرسن کلاس دی. بیا د امپلوي کلاس کې مونږ سره چې دوا فنکشن وکنه، نو زه به دا چې کوم فنکشن دی دا به زه د کوډ د کمیدو چې مله زه ټایپ نه کم، دا به زه کاپی کم او دلته به چې وکم، دلته به زه دا پیسټ کم. چې پیسټ مکړلو دا به زه ایډیټ کم،
دلته به ما سره سیټ سیلري په نامه باندې دا فنکشن راشي. په دغه کې چې کومه ډیټا دا کوم ټایپ ته دا فلوټ ټایپ ته فار ایگزامپل دا مو ایس کړله دلته به راشي زه به دا سیلري انیشلایز کړم د چی نه د دغه ایس نه. د دویم فنکشن هم موږ سره راغلو. بیا موږ سره دا بونس د کوم کلاس فنکشن دی د منیجر کلاس فنکشن وکنه. زه به دلته دا کټ کم دلته به کلیک وکم دا به زه راوړم دلته به په سایټ کې به دلته ډسپلی کم لاندې بیا ویزیبیلیټي ختمېده دا مې دلته راوستو. اوس موږ سره د منیجر کوم کلاس چې دی په منیجر اوس په سیټ بونس کلاس فنکشن چې کوم دی سیټ بونس په کوم کلاس کې و په منیجر کې و کنه. په بونس کې موږ یو انټیجر ټایپ ویلیو دا پکې سیټ کوو نو هغه انټیجر ټایپ ویلیو به راشي په دغه بي کې او بي نه به د بونس ته اساین شي. اوس په منیجر کې خو صرف دا فنکشن نه و ډسپلی فنکشن هم دی. په ډسپلی کې چې د څومره ډیټا مخکې خو صرف موږ سره نیم و اوس د نیم سره سره نور فیچر هم پکې راغلل. دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم سی اوټ نه بعد به زه دلته ولیکم چې فار ایگزامپل پرسن آی ډي کولن ډبل کوټ دلته به زه څه وکم دلته به زه ولیکم چې پی آی ډي او دغه نه بعد به ولیکم ای ان ډي ال دا یو فنکشن پکې مو اډ کړلو. بیا به نیم شي په دویم کې موږ سره آی ډي نه بعد به څه اډ کم دلته به زه سی اوټ کې دننه به څه ولیکم زه به ولیکم چې سیلري نه بعد به زه دا ویریبل چې کوم دی سیلري او سیلري نه بعد دلته به زه ای ان ډي ال او ډسپلی بونس الریډي ما به دلته شو شي. خو دلته په مین کې دننه به ما سره زه به چې دا کوم ایکسټرا فنکشن پکې مو اډ کړل په د ام سره به زه دا کال کام ام زه به ولیکم چې ام ډاټ ام سره سیټ پرسن آی ډي دا فنکشن دی او دلته فار ایگزامپل مو ولا دا ویلیو ورکړل دا فنکشن کال شو نیم به کال شي مو سره به د آی ډي کال شي دغه نه بعد به مو سره څه وشي سیټ سیلري به کال شي. په سیلري کې فار ایگزامپل مو څه ورکړه مو 30000 ورکړه دغه نه بعد مو سره بونس دی په ډسپلی کې به مو سره دا ډیټا نو دا مونږ کمپلیټلی چې کسټمایزیشن په د کوډ کې وکړلو. زه به راشم د خپل پروګرام لا دلته دا مونږ سره په د ملټي لیول انهریټنس کې د پرسن کلاس نه مونږ امپلوي کلاس انهریټ یا ډیرایو کړلو د ډیرایو کلاس نه مونږ یو فردر کلاس ډیرایو کړل مونږ منیجر نامه ورکړه. په پرسن کلاس کې اوما سیم کوډ دلته تر واخله کاپی کړه د سلاید بس تاسو سره شیر کوم تاسو مطلب بیا څه مسله نشته تاسو کې اډ کالای شو په خپل باندې ما سره په دغه کې ملټیپل فیچرز راتلای شي. لیټس چې دلته پکې په دغه لیول باندې زه څه کوم د سټرینګ ټایپ جنډر پکې جنرالایز یو فیچر اچوم دلته په دغه فنکشن کې نامه ولا زه نه چینج کوم صرف مو څه وکړلو یو بل سټرینګ م پکې اډ کړلو مطلب دغه انفارمیشن به مو سره د نامې او د جنډر دواړه راسي دا مو ډیکلیریشن صرف وکړلو. بیا مو سره کوم د ډیرایو کلاس امپلوي دی په امپلوي کې به زه څه وکم د فلوټ کلاس سیلري په پکې اډ کم د سیلري د سیټ کې دوه لپاره کا فنکشن اډ کې او کا پوندغه کې تا چوي فار ایگزامپل ما پوندغه فنکشن کې واچلا سمپلیفیکیشن د لپاره اوس ما څه وکړو بونس ته پر دا فنکشن شو ډسپلی شولا نو اوس په سیټ نیم کې خو موږ صرف نیم نه و سیټ کړی ورسره موږ څه وکړو د سټرینګ ټایپ جنډر هم سیټ کړی نو دا فنکشن هم پکې ما ولیکلو دلته به زه ولیکم چې جنډر از ایکوال ټو جی دا فنکشن څه شولو کسټمایز شولو. بیا موږ په دغه کې څه کړی دی صرف موږ خو آی ډي نه سیټ کوو موږ خو سیلري هم سیټ کوو نو دلته به زه څه وکم دا سیلري به دا به پکې زه انیشلایز کم په دا بونس کې به بونس او په ډسپلی کې به چې دا کوم انفارمیشن مو اډ کړل دا به زه دوزه کې څه وکم دا فنکشن به زه کسټمایز کم. دلته مو سره جنډر راغلو جنډر نه بعد به زه دلته څه وکم دلته به راوړم زه به د جنډر ویریبل نه ډیټا پرینټ کم ای ان ډي ال باندې به نیو لاین لراشم آی ډي به پرینټ کی دلته به مو سره څه وشي دا سیلري به پرینټ کی د سیلري نه بعد به زه څه وکم دا چې کوم ویریبل کې دا خو مو سره هغه ټیکسټ میسج د سټرینګ دی د ټیکسټ میسج سره د مو سره نیومریکل ډیټا هم د دوزه نه پرینټ کی دا به پرینټ کی بونس په پرینټ کی رابشم دلته به صرف نیم نه را درومي دلته به څه راشي دلته به جنډر هم راشي فار ایگزامپل ما پکې میل هم اډ کړلو او میل م په د فنکشن د پیرامیټر نه بهر اډ کړلو دا په کور چیرته نه په کورو. بیا دلته موږ سره د سیټ آی ډي سره به زه څه وکم د فلوټ ټایپ یا ویلیوم دا فار ایگزامپل دلته مو څه وکړله د فلوټ ټایپ ویلیوم هم پکې سیټ کړله په ډسپلی کې موږ کسټمایزیشن په فنکشن باډي کې کړی په ډیکلیریشن کې په ډیفینیشن پارت کې نه کړی. زه به څه وکم دا پروګرام به زه کمپایل کم دا ما کمپایل کړلو که چیرته ایرر وي ایرر به وښیي نشته پکې دغه نه بعد به زه راشم دلته به زه څه وکم دا به زه رن کم چې رن م کړلو دغه د امپلوي چې کوم پرسن دی د پرسن نامه د پرسن جنډر دا د پرسن کلاس انفارمیشن شول
د دغه امپلوي آی ډي او د امپلوي سیلري دا د امپلوي کلاس شو او د منیجر چې کوم مطلب موږ سره بونس ورته لګیدل دا بونس اوس کدا منیجر وکسي دا یو امپلوي دی دا امپلوي انفارمیشن شول او دا یو پرسن هم دی دا یو پرسن اوورال کا وکسي دا د منیجر انفارمیشن دی نو دا موږ سره یو اگزامپل وو د ملټي لیول انهریټنس په دغه کې څلور پنځه اگزامپل مو نورم جنرالایز مختلف قسم د ریل ورلد راخستی اب موږ ان شاء الله چې ژوند په نیکست کلاس کې وکړو کوشش وکړئ چې دا وکړئ مطلب که څه مشکل ورته پکې